ترافیکی څراغونه د عصري ښاري ژوند یوه مهمه برخه ده چې د وسایطو او پیاده تګ راتګ کنټرول او مدیریت کوي. د ګڼې ګوڼې مخه نیسي او د ترافیکي پیښو د مخنیوي او کمښت تضمین رامنځته کوي. افغانستان چې اقتصادي او ټولنیز حالات یې د مخ پر ودې هیوادونو په ډله کې حسابیږي، د نورې نړۍ غوندې بشپړې ښاري او ټکنالوژیکي اسانتیاوې نه لري. د منظمو او معیاري سړکونو نشتون، د ترافیکي قوانینو نه تطبیق او په اړونده برخه کې لازمه حکومتي نه پاملرنه د ترانسپورت پر وړاندې جدي ستونزې دي. څه موده وړاندې د کورنیو چارو وزارت له بودیجې څخه د 9.1 میلیون افغانیو په لګښت د خوست ښار په 1140 لارو باندې ترافیکي څراغونه نصب او فعالیت یې پیل کړ. د افغانستان د ترافیکو عمومي رئیس حسیب الله مختار د خوست د ترافیکي څراغونو د پرانیستې په مراسمو کې رسنیو ته ویلي وو. د افغانستان د ترافیکو په عمومي ریاست په ټول هیواد کې، خصوصا په کابل، ننګرهار، خوست او پکتیا کې د 50 په شاوخوا چرایګانې یا څلورلارې سیګنالي کړي دي، برقي کړي دي. د دو په دوام زموږ د خوست په ولایت کې د کورنیو چارو وزارت د رهبرۍ په همکارۍ باندې د خوست ولایت امنیه قمندانۍ سره د ښاروالۍ د برښنا ریاست ورسره د نورو اړوندو ارګانو په همکارۍ باندې موږ وکولی شول چې 11 چرایګانې فعال کړو چې ټول ټال 9,500,000 افغانۍ مصارف راغلي. اطلافي چرایي څلور لارې باندې 3,200,000 افغانۍ مصارف راغلي دي چې د هیوادوالو د خدمت او د ښار د لا ښه تنظیم په خاطر مو خدمت وړاندې کړي دي او نن مو افتتاح وکړه. خلک وایي چې د ترافیکي څراغونو له نصب وروسته ځینې اشارې یا هم تر اوسه او یا هم کله کله غیر فعالې وي چې ښاریان او په مشخصه توګه موټر چلوونکي له ستونزو سره مخامخ کړي دي. فهیم عارف یې په اړه ازمون راډیو ته داسې وویل. هغه څوک چې موټر چلوي یا ډرایوران دي، هغه که په هره برخه کې مثلا د ریشکو وي یا د نورو موټرو والا، د دوی نابلدتیا په دې برخه کې ډیره زیاته ده. مثلا یو طرف ته موټر ولاړ وي په سره اشاره سره، د بل طرف ته چې د ترافیکي اشارو سره دوی بلدتیا نه لري ورځي، یعنی د ترافیکي اشارو په نه مراتولو سره ټکرونه رامنځته کیږي. په دې برخه کې له حکومت څخه او له مسؤولي ادارو څخه غوښتنه ده چې دوی دې د خلکو د عامه پوهاوي دپاره پر بیلابیلو لارو باندې کار وکړي. د ترافیکي اشارو په نصب سره یوه ستونزه عمده ستونزه دا ده چې د ښار په مختلفو واټونو چې لګول شوي دي، په ځینو واټونو کې دا اشارې فعالې دي او په ځینو کې بیا غیر فعالې دي. دا او نورې پوښتنې مو د خوست ترافیکو له مدیر سره شریکې کړې، خو د راپور تر خپرېدو یې زموږ پوښتنې ځواب نه کړې. ترافیکي څراغونه په عمومي ډول له څلورو برخو جوړ شوي دي چې سوري د ودرېدو، ژیړې ودرېدو او روانېدو ته د چمتووالي او شین څراغ یې د تلو لارښوونه کوي. عبدالوکیل عابر، ازمون راډیو، خوست.